یا محمد یا محمد. فدغه ورځ زمونږ د صحابه کرامو شعار د یا محمد شعار. نو معززو سامعینو، ولس کاله د وفات النبي صلی الله علیه وسلم نه رستو یو میاشت فاصله کې لري یو څلوېښت زره صحابه کرام په شریکه باندې د یا محمد یا محمد اوازونه کوي. العیاذ بالله کدا خارجي وهابي بيدینه نن د یا محمد یا د یا رسول الله ندا ته شرک وای، دا فتوا خو مونږ ته راځي وادنا دا یو څلوېښت زره صحابه کرامو ته د شرک نسبت دی. نو په دې به چېرته دی مسلمان پاتې شي؟ په دې فتوا دی د اسلام نه خارج دی، مرتد منافق ګرځېږي او د خوارجو په ډله کې داخل. هغه خوارج چې نبی علیه السلام فرمایي الخوارج هم کلاب جهنم، خوارج چې کوم دي دا د جهنم سپي دي، دا هغه د جهنم سپی ته جوړېږي په دغه فتوا باندې. دا شان شپږم روایت هغه دا مالک الدار رضی الله عنه مبارک دی. مصنف ابن ابی شیبہ نهم جلد کے ذکر کرے. بلال ابن الحارث المدنی رضی اللہ عنہ مبارک راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا آواز کی یا رسول اللہ استسق لامتک فانهم قد هلكوا. دا اللہ پیغمبر امت تدی باران غورا امت تے ہلاک شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خوب کی راضی ورتوی ستسقونا پتا صبح باران وکړی شي همغه چې په شیبو بارانونه وشو. دا صحابي مبارک د صحابو په محضر کې رسول الله مبارک نه امداد غواړي د باران او قبر مبارک ته دا آواز کوي یا رسول الله استسق لامتک. دا روایت چا راخسته؟ مصنف ابن ابی شیبہ دا حدیث و کتاب دے. دا دی مصنف دا امام بخاری استاد دے، دا امام ترمذی استاد دے، دا امام مسلم استاد دے، دا امام ابو داود استاد دے. من دا خلقو نه دا تپوس کو کہ امام مصنف ابن شیبہ کچرتا دا یا رسول اللہ ندا وفات شدہ اشخاص کی دنیا نہ تلی ایسا جائز نہ وے دے پخپل کتاب کے دا روایت راخلی کچرتا دا شرک وے نو بیا تاسو مصنف ابن ابی شیبہ پشان کے سوائی اگر صحابی پشان کے سوائی یا وہابی تا ما دا تقریر کو ما دا دلیل پیش کو اگر دا اعتراض کو وے پا حدیث کی دا راضی پا حدیث کی دا راضی کہ جاء رجل الى قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو سلے راغے سلے خو معلوم نو میں جواب دا دے الاصابہ فی تمیز الصحابہ فتح الباری لابن حجر الاسقلانی اغیر دارا خستی دی کہ دغا سلے چو وذلك الرجل المبهم كان بلال ابن الحارث المدني رضي الله عنه. دا بلال ابن حارث المدني دا احد كبار الصحابه صحابه کرامو کې ولوی صحابیو دا تنا معلوم سره نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مرقد راغلو او دا आवाज یې کړو. وان دلیل فثبت یا رسول الله یا دا یا محمد صلی الله علیه وسلم کې هغه دا دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه مبارک راوی دا حدیث دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا حدیث ہم مصنف ابن ابی شیبہ فپنزم جلد کتاب الدعوات کے ذکر کرے ویچی کلا فدشت بیابان کے دا انسان نے یو شے ورکشی دا غید پیدائش دا پارب صدعا کول پکار دی. نبی علیہ السلام فرمائی اذا انفلتت دابت احدكم بارض ليس بها انيس فليقل يا عباد الله اعینونی یا عباد اللہ اغیثونی. چې یو دشتو بیابان دی د چانه څاروی ورک شو دلته د الفت خلق نشته چې پته ورکي دی دې آواز وکړي یا عباد الله اعینونی د الله بندګانو مدد مې وکړي فإن لله عبادا لا نراهم د الله ته بندګان دي منګ ګورو نه رجال الغیب ورته ویلی شي هغوی به راشي او دغه دابه به ورته پیدا کړي
کم چې شامی هم دغه روایت ذکر کړي لیکن دا د هغې ترجمه ذکر شوې ده. دی دا یا رسول الله ندا تشرک وی معزز السامعینو دا نسبت ما تنا العیاذ بالله ثم دا محمد رسول الله ته نسبت وکړه ولې دا د دې تربیت خو موږ ته محمد رسول الله را کړو چې تاسو غایب ته یا عباد الله عینونی आवाज کوي. روایات ډېر متعدد دي خو د قیامت په ورځ چې سختي راشي نن خدا د محمدیانو ندا ده په هغه ورځ باندې به دا وهابیان هم بیا محمد رسول الله ته چغې وهي. علامه قرطبي په تذکره فی احوال الموت و امور الاخره کې دا روایت ذکر کړي د قیامت ورځ به راشي سختي به جوړه شي 300 کاله جړا به وشي پیغام به وشي رسول مقبول علیه السلام به شفاعت شروع کړي آخر کې پولیس رات ته رفتار شروع کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي زب مقام محمود کی یم یمین العرش کی بیم کلتا یدیه یمین داسې خیال سوچونه به نه کوئ. هلته رسول الله مبارک وایي زه به یم پل صراط ته به زما امتیان راشي امتیان چې پل صراط ته راشي لنډې به جهنم وي اور به وي لمبې به وي سختۍ به وي د پل صراط سختۍ ته چې ګوري د ټولو امتیانو د خولې نه به دا आवाज وخیږي یا محمدا یا محمدا. نبی علیہ السلام فرمائی زب مقام محمود کی ام رامنڈ بکم چې امتیان راته فریاد کوي. جبریل علیہ السلام به زما په بده کې لاس واچوي ما ته به وایي لږ صبر وکړه لږ صبر وکړه. زه به ورته وایم زما امتیانو راته چغه والي یا محمدا یا محمدا. محمد عربی صلی الله علیه وسلم رحمتا للعالمین پیغمبر شفیع المذنبین غیرتی پیغمبر با د پل صراط اړخ ته ځان را رسوي او د دې ګناهګار امت شفاعت وکړي او په پل صراط پر اسانۍ لارې ورته ګوري. معزز السامعینو په هغه وخت کې